بسم الله الرحمن الرحیم چرته دا پراپرٹی آن لائن سیل پختون خوا ٹائم دا طرف نا حاضر ما اجاز حالی دیما ہمیشہ دعوی کو فائرونا نا سٹام نا انتقالات خرسو محفوظ سرمایہ کاری کو پا موقع ذات لزے کا پلاٹی پلاٹ در کو پا موقع پہ کار شروع کول پا گار دی کا پا کیستی ہو کا پا ناو دی دل دی منگ سر کور راغل ہے پی خور کے منگ سر خلکو دیرو خلکو لنڈی سڑک سر یا پا جگی روڈ سر نا دی پا بلکل دا دوانو پا منس کے بنظیر یونیورسٹی دا دیر مشہور زیر ہے کل زیر بجگی روڈ تم پہ ہوتے شدے خواتے لنڈی سڑک چرے پہ خبر آگے تم پلے شے انتقال قبضہ پلاس پانچ مال لے کور دے سنگل سٹوری جوڑ دے برا پہ چار دیواری خواہ پہلے رہی آر جوشی کی جوڑ دے تاستو برا کور ہم زخیم دا سمخ کی جلال شو دا آبادی وغیرہ خو ما تاستو خو خو دا کور با ہم تاستو منگو خیو چی دا کور جی بلکل کتاسو گورے نو دا دا کور دے جی تخه د کورونو مینځ کې بجلی مجلی د علاقه کې شته ګیس مین لاره کې شته خو دلته لانی دغه شی که یو سړی بره پې تعمیرات کوي نو دا بره طرف ته لار ښه په نقشه باندې جوړ دی دا غټ کارفورس دی او سړی دغه د بیټک ایریا ور دی وګورئ بالکل د کورونو مینځ کې پنځه مالی کور دی ډبل سټوري نه دی سنګل سټوري بره پې صرف چار دیواري توله ماربل ماربل لګېدلې دي وګورئ نو ښه ډوې انګړن دی پکې کارپور چې هم ورته ویلی شي ټي وي لانچ هم ورته ویلی شي او وسړی دا که بره وګورئ نو خبره خو ټیک ټاک زیتلی دي څنګه چې مېوې د بار نه بیا لار راکولی شي که سبانې سړی په کرې کوي دوه ځایه تقسیمي دوه رونه وغیرې دا پکې بیټک ایریا دی د دې دا کمرې داسې ډیزاین کې ډیزاین کړی دی چې بیټک دا دلته بار کمرې سره دلته بېل یو ځای دی کې رو میړو ښکلو او وسړی دا اټیچ واشروم مالک چونکې بار ملکې دی هغه وایي چې زه خرڅوم څه ضرورت دی د ویزې میزې یا څه مسله راته نو د هغې د وجې نه که بار ملکیان خواهشمند دي نو ډېر به ښي چې څوک بار ملکیان کسان دي نو بار ملکې کس دی سعودي وغیره کې وي رابطه ورسره کولی به شي ډایرک هلته ورسره لین دین هم په خپله کولی شي مونږ همیشه وایو چې مونږ معمولي بیانه هغه چې کوم د اډورټایزمنټ پیسې دي هغه لو نور کمیشن ومیشن مونږ د سړي نه نه لو چې یو سړي په غلا واړو تا پکې ښه غټ لوی کمرې سایز کچن و سری که منگه داسې راشو نو دا غلطې باشروم هغې سره خپلو بیټک سره بار و سره د کېرو مېړو وغیره زه یې خپلو دی مو پکې او دا جنرل واشروم دغه شان دی که دا کمرې وګورئ چې ښه ټیک ټاک کورونه ښه ټیک ټاک سیلینګ او دا ښه لوی لوی سایز کې کمرې که وګورئ نو ښه ټیک ټاک کار شوی دی پټینګونه هر څه برابر شوي دي او دې پورې چې واشرومونو کې ښه باقاعده هر څه برابر دي او که تاسو وګورئ نو د دې دا سیلینګ وغیره به راته هم زوخم چې بالکل ټیک ټاک شوی دی بجلی چونکې دې علاقه کې شته ګیس هم پرې مین روډ شته خو دې کوڅو ته لا نه راغلی چونکې څنګه چې مې درته وویل لاندې پکې درې کمرې دي او ملګری چې کوم دی هغه سیریس خرڅول غواړي ریټونه میټونه پرې نه ګوري ښه ټیک ټاک په خښته کې جوړ دی ښه پیلرې هر یو شی برابر څنګه چې مې درته وویل چې څنګه نقشې مطابق او بنے دیا ہوادار جائے پاکی باقی دا سنگا جی میں دو بیچے را بیٹک سرخپل کے باتروم دے سرخپل باتروم درے کمرے دے باتروم منا درے باتروم منا یو جنرل باتروم سلور باتروم مری داغین علاوہ که مثال تاسو گو رہے نو خود ٹک ٹاک زیرے یو دل باتا بیو ویو پجگی روڈ سرجخت بے نظیر یونیورسٹی سر بلکل شاہ تا دیوال پا دیوال او فقیر کلی لار یا مثال کے طور پر لنڈی سڑک کما لار دا نوغی سرا ہم جوکتی لنڈی سڑک نبی ہم رات لیشے که مثال یو سړی وایي چې نه زه پېره پجګي روډ نه راځم پجګي روډ نه پې راتلی شي او که د بخشوټ پل نه پې راځی نو هم پې راتلی شي د رنګ روډ نه پې هم راتلی شي پانچ منلې دی انتقال پلاس پینتالیس لاکھ روپے مالک ڈیمانډ کوي اڑتالیس لاکھ روپے اڑتالیس لاکھ روپے مالک ڈیمانډ کوي اور خبره پکې لږه ډېره کېږي څوک هم چې خواہش لرې نمبر به در کوو څنګه چې مې درته وویل بار ملکیان دی پکې دلچسپي والی ځکه چې دا ملګری د بار ملک کې آلریډي محنت مزدوري کوي او هغه سره رابطه کولی شي بار ملکیان دی پکې چې ګډار کیږي ورسره نو هغه نمبر به مچو ډایرک واټسایپ نمبر به مچو او څنګه چې مې کلیر سودا دا کلیر پارټي دا کلیر ارث دی قبضه انتقال ارث بالکل کلیر فایل نری مسائلو نه ډک نری پاک ساک د آبادۍ مینځ کې کتې شي پېښور کې ښه غټې غټې لارې ښه غټ ګاډۍ هر څه ورته راوستې شي خو ټیک ټاک زیرې خو مطمئنه او پاک او فرش تعمیرات دي په خښته کې رېږي څوک هم چې خواهش لرې بالکل اته څلوېښت لکه روپۍ ډیمانډ کوي خبره پکې کېږي مالک سره رابطه کولی شي شعر کې چې خلکو تورې شي چې پېښور کې ځان له ځینه اخیستل غواړي هو که یو سړی نیټه ګاټه یا داسې یو شی ورکوي نو هغه سره دې ډایرک رابطه کوي کېدی شي د سره خبرو کې کېدی شي ډایرک د سره لیندینو کې کېدی شي د له ټایم درکړي خو کلیر مالک ډایرک مهامخ ارث کلیر شعر کې چې خلکو تورسي چې کوم خلک محفوظه سرمایه کاری کول غواړي او په پېښور کې په ښکلي ځای کې په محفوظ ځای کې ځای ناغېستل غواړي.